Hey guys, what's up? Assalamu alaikum, this is Imai Khan, and today we are going to interview some future doctors, and they will be asked some questions like what will they do after MBBS and when will they get married and after 10 years what are their plans. So let's get started. بسم الله الرحمن الرحیم څنګه چې خلک وایي چې زه د آخر نه پړوای د ډېر آخر نه منزل کې یم ایټ د ویری لاسټ سټیج آف ایم بی بی ایس ا فیو ڈیز آفٹر انشاء الله زما فائنل ایئر ایگزام دی اینڈ آفٹر دیٹ انشاء الله آئی ایم تھنکنگ اباؤٹ گوئنگ ابراڈ فار مائی اسپیشلٹی اینڈ ٹراما سرجری اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم زما فورتھ ایئر ختم شو اوس فائنل ایئر ته پروموټ شوم نو دا لاسټ ایئر مې دی او دنا پس په ان شاء الله هاوس جاب وي او دا هاوس جاب نه پس په بیا پارٹ فرسٹ په یا ایف سی پی ایس په کوم او یا به ان شاء الله اراده مې یو ایس ایم ایل ته ده نو په دواړو کې چې کامیاب شو زه یم ډاکټر یاسر خان فائنل ایئر سټوډنټ یم ایم بی بی ایس اور دینا بعد بزاؤں گا اور جاب یا اور جاب نہ بعد بیا سنگ جی ٹول خلق ایف سی پی ایس تیاری کا منگ باؤں ایف سی پی ایس تیاری کا ایف سی پی ایس ایگزام بور کو پارٹ فرسٹ اور دینا علاوہ چی دے زمار سر دا سی ایس ایس ارادہ ہوں دا کور طرف نوں ما تو چی سی ایس ایس باندھے ہوں یا ٹرائی ہو کا نو بس اللہ دی کی چی پدوان ایک کامیاب شم بیا چی کم خفو نو آگے ساتھ بسم اللہ الرحمن الرحیم زمان ڈاکٹر اسد رحمان دے اور ما اس تقریباً تھرڈ ایئر ایگزام ور کو او فورتھ ایئر تا فورتھ ایئر کیم اینڈ ایم بی بی ایس کمپلیٹ کی دور آباد بہ ان شاء اللہ زما ارادہ رہے چیز و اسپیشلائزیشن حکم خود ہی سرا سرا جمع کم کور والا ماں تویری چی سی ایس ایس بم ٹرائی کے ان شاء اللہ چی اگے تمیم ارادہ دا بس باقی محنت تے او ان شاء اللہ کو بے اللہ دے خیر کی بات زبان ام عالم مطاب خان دا او ز فورتھ ایئر ایم بی بی ایس اسٹوڈنٹ ہوں او ایم بی بی ایس نا پس ظاہر خبر دا اسپیشلائزیشن ارادہ لرم او آرتھوپیڈک یا جنرل سرجری کے معظم انٹرسٹ تھے وعدہ ارادہ خو زما ما خو دش و سم حکم خو فیملی لطرف چ سٹین کئی او ٹائم پہ پکی لگی دا خو ایس سچ تمرا سر نکی گی او بچو بچو الکار خدا خدای دې سمره خدای راکې او سمره زمونږ کې همت دي دا خو ان شاء الله دا ټول کور په هغه به کوي ان شاء الله چې کله خپل یو مقام تور وسو چې سږی مونږ خپل والد صاحب سره ایکسپیکټ کوي ګنم غو ان شاء الله هغه کو او داسې تقریبا سو پنځه نه تر چې ير ستیر داسې ټایم پکې شته کنه ځکه چې موږ خپل دغه له بیک گراوند دی فیملی دغه نو هغه ته به ګورو ان شاء الله بیا به خپل لاګو ځکه چې والد صاحب زموږ ډېر محنت کړی زموږ لپاره او دغه دورونه ان شاء الله محنت به خپل جاری ساتو ان شاء الله وبش دا وعده خو وس زسر نشم ویلې او ان شاء الله چې کله سټل شو چرته یو فیلډ تور نن وځو او پارٹ فرسٹ کلیئر کو یا یو ایس ایم ایل وغیرہ نو هغه نه بعد به ان شاء الله بیا وعده او بچی خو چې بس الله پاک کار دی چې سونه را لاره کړو موږ محنت او اراده می ورته د هاوس جاب نه پس نه ته زه وایم چې پارٹ فرسٹ کلیئر شي نو بیا وعده وکم نو بیا به خوي چې پارٹ فرسٹ د خیره کلیئر شي نو ټیمو شپ سٹارټ شي بس نو د بچو پلانینګ خو مې نه دی کړی څنګه چې خلک وایي چې wisdom success and marriage comes with time no I didn't plan for it but at the meantime I'm trying to focus on my studies and inshallah when it is distant no wish you other wish inshallah but in a really sense very soon and quite a couple of years after 10 years inshallah I'm visualizing myself in one of the most qualified and one of the top 10 trauma surgeon in Pakistan and to serve my country and to serve the people of this country
Inshallah, that will be my pleasure and my contribution to this country to achieve such a highest goals that are particularly dignified and science and surgeries, and to give my contribution and to give my side of the wisdom to other. No, inshallah, taqi sara sara ba zama da ami panum bandi your institute, inshallah, che paghi ke ba qualified and the education will be qualified. Not about quantity. او بس چې زما دا ټیمو شه په دا ختم شینو چې په کوم یو فیلډ کې ومه خیره نو پاره کې به پروفیسر یا کنسلټنټ کوم زما خو اراده دا قطر ته چې هغه ته لاړ شم هغه ته ځان سیټ کوم او کال ته ونه شو نو بیا به دلته پاکستان کې ځان سیټ کوم دلته پېښور کې او که دلته هم نه وو نو بیا به په خپل کلي کې یم لس کاله بعد خو الله دې دومره عمر راکړي چې لس شل کاله بعد مطلب مونږ ژوندي یو دې نه بعد خو انشاءالله ښه ویل سیټل به یو او زه به انشاءالله ایز ا نیورو سرجن د خلکو خدمت کوم انشاءالله مطلب خو داسې دی چې لکه یو خو سی اس اس اگزام چې کوم دی ما خو تاسو ته څنګه ووایي که نه چې اگزام تمیم اراده سی اس اس کنه انشاءالله هغه کلیر شو انو بیا باغ انشاءالله کې مخکې پر در خپل لکه خو مین خبره چې کوم دی زموږ خپل چې کوم دی خپل هوم ټاون کې لکه مطلب سوابای کې چې کوم دی زموږ خپل ماشاءالله خپل هسپتال دی والد صاحب خپل میډیکل سنټر هم دی مطلب یې کار سم موجود دی خپل کوم فیسلټیز دي کنه او بل مونږ ته کوم دی هغه ایریا چې کوم دی مطلب میډیکل سپیشلسټ هم هغه مال دوباره خلی کنه مطلب چې زما کم خپل هسپتال ان شاء الله او مخ کې پردر بوزو او زما خپل کور کټول ماشاء الله چې کم دی ټول فیملی چې کوم دا ډاکټر فیملی مطلب ویلی شو ته خور مې خپل امریکا کوي ان شاء الله چې کم دی پردر دغه اراده چې مطلب خپل هوم ټاون کې ویم او خپل دا کوم ان شاء الله لاس کالو نه پس خو خپل ځان یو او بس دا مطلب غټ شته مشر بره جوړي کې دې شي دا وختان نه یو کنه وی او کیدې شي ما ترانسپلانټ هم کړې وي او لس کالونه پس بس دا بیزی روټین به وي زما زه دا ایکسپیکټ کوم او سټوډنټ لایف به ختمه شوي زه به دا مس کوم دا ورځې او دا اوس چې مونږ کوم خبرې کوو دا به زه ګورم چې دا کوم حد پورې زه پکې کامیابیږم Thank you, Dr. Saib, stasu time da para. Thank you, Dr. Saib, stasu time ra kol ya para. Thank you, Dr. Saib, stasu time da para. Namaste. Namaste. Bandaji Shamur, to dama da yau request te. Khabar hai.